طالبانو ته د پاکستاني وزیر تازه اخطار وایي که پر خپل ژمنو عمل ونه کړئ له زوره کار اخلو. د اتکستانکسي څه ځواب ورکړی جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستان وایي که طالبان په خپل ژمنو عمل ونه کړي نو له زوره به کار واخلو. د پاکستان د دفاع پخوانی وزیر د افغانستان انټرنیشنل سره په خبرو کې وویل که په پاکستان کې د بریدونو په تړاو داسې شواهد او لاسوندونه وموندل شي چې د افغانستان له خاورې همغږي کیږي نو اسلام آباد به د خپلې خاورې د دفاع لپاره له زوره کار واخلي. هغه ټینګار وکړ که طالبان په خپلو ژمنو ونه درېږي نو پاکستان به په زور وکاروي. د پاکستان د دفاع پخوانی وزیر تر دې وړاندې هم پر افغان طالبانو تور پورې کړی و چې هغوی د دوحې تړون له مخې عمل نه کوي او دا اجازه ورکوي چې افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو پر ضد کار واخیستل شي. خواجه محمد آصف د جمعې په ورځ د زمري په 28 افغانستان انټرنیشنل ته وویل د هغه د وروستي سفر چې د 1401 کال د کب په 3 کابل ته کړی و له هغه وروسته د پاکستاني طالبانو بریدونه په پاکستان کې تر پخوا ډیر زیات شوي دي. هغه زیاته کړه چې دغه بریدونو زیاته برخه د افغانستان له خاورې کیږي او طالبانو ته پکار ده چې دغه بریدونو مسؤلیت ومني او پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. هغه دا ګوت سنډنه هم وکړه چې له هغې پرته پاکستان دا حق لري چې له خپلې خاورې دفاع وکړي. هغه همداراز ویلي چې پخوانی لومړي وزیر عمران خان غټه غلطي وکړه چې د طالبانو راتګ ولمانځه. بل خوا ستانکزی وایي که ګاونډیان مرسته نه راسره کوي آرام ژوند ته مو دې پرېږدي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي له مشخص نوم اخیستو پرته د افغانستان پر ګاونډیو هیوادونو نیوکې کړي. د طالبانو تر کنټرول لاندې باختر خبري اژانس لیکلي د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال له ګاونډیو هیوادونو څخه جدي غوښتنه وکړه چې کله افغانستان سره مرسته نشي کولای نو افغانان دې د خپل هیواد ودانولو او آرامه ژوند ته پرېږدي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.